واورئ زما وروڼو، لږ ساعت دپاره خپل شهوت پوره کوونکو واورئ، ځان سره نوټ کوئ، دا زناکار سړي دي، دا زناکارې ښځې دي چې دونه بدبوی د عین اوس راځي دلته. ثم انطلق بي، بې زه بوتلم، فاذا انا بنساء، ناڅاپه د زنانو سره میلاو شوم، تنهش ثدیهن الحیات، چې د هغې دا سینې مارانو خوړلې. ما ورته ویل ما بال هؤلاء، دا ولې دا څه چل دی؟ ویل هؤلاء یمنعن اولادهن البانهن، دا ښځې دي چې خپلو ماشومانو نه شوده منع کوي او شوده ورله نه ورکوي. ماشوم دی یو خو د زنانه په سینه کې شوده نشته، بېله خبره ده، ډوډۍ باندې په چي باندې په زور باندې هغه له ورکوي او د خپلې سینې شوده ورله نه ورکوي، دا حق زنانه دي. وایي سبحان الله، دومره پورې غټه ګناه ده. بیا اوږد حدیث د نبي صلی الله علیه وسلم هغه ذکر کړی دی، مقصود پکې زمونږ دغه یوه جمله وه، د زنا اسرار څومره دي. نور یو ضرر یې امکنی که نه، دا یو ضرر ورسه واورئ. الله رب العالمین د منافقانو مثال په صورت حشر کې بیان کړی دی، نو پای کې داسې دی کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر. د دې منافقانو مثال وایي داسې دی لکه شیطان چې چاته وایي کفر وکړه، هر کله چې هغه کفر وکړي نو دی وایي انی بریء منکا، زه ستا نه اوس جدا یم. دا مثال د چا دی؟ اکثر سلفونه نقل دي. ابن جریر د علي بن ابي طالب رضی الله عنه قول نقل کړی، د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه قول نقل کړی دی. ټیک د اسرائیلي روایت، لیکن عبرت دپاره د بیان ضروري دی. علي بن ابي طالب رضی الله عنه فرمایي دې آیات کې چې د کوم سړي مثال بیان کړی دی، دا برسیسا پیرو بني اسرائیلو کې 80 کاله عبادت یې کړی و، او 80 کاله عبادت یې چې وکوی، شیطان ویل چې دا خو به زه ګمراه کوم، پرېږدم یې نه. نو هلته څه کسان وایي هلکانو د هغې خور وه، بیماره وه، نښه کېدله، هغې ته شیطان ویله چې دا دلته یو کس دی او تاسو هغې لی بوځئ، هغه به پې دم وغورځئ، هغې سره به دا ښه شي ایسته لږه پرېږدئ. هغه ویل بس ټیک ده، هغې باندې اعتماد و. پیر صاحب دی، غټ یو عالم ځان ته وایي، هغه چې کله راغی راوستله وله ښځه، هغې سره هلته ورسره وه. بس یو ورځ دوه چې تېرې شوي، شیطان هغه په دې کې په دې په عشق کې مبتلا کو، ایسته د هغې سره بدکاري وکړه. هلته چې بدکاري وکړه ورسره، بېرته یې پې قتل هم کړه چې اوس که دا وروڼی خبر شي زه بې عزته کېږم، زه رسوا کېږم. هغه ښځه یې پې قتل هم کړه، بیا هلته پې دفن هم کړه. بیا شیطان هغه وروڼی پې خبر کړه او هغې ته یې ویله چې دا ده وژلې ده او دې ورسره بدکاري کړې ده. خلک رال اوس پیر د هغه قتل په اراده باندې رال، دغه ګرجه چې کوم وه د هغه صومه چوپړی هغې محاصره کړه. شیطان ورته په دې ټیم کې راغی، شیطان ورته ویل برسیسا ته 80 کاله عبادت والا ته، هغه ته یې ویلو چې ما په دې کار کې ته مبتلا کړی وې، اوس چې ته زه څه ویم هغه وکړه بچ کوم دی، د دې بې عزتۍ نه دې بچ کوم. هغه ورته ویل بلکل اوس چې ته راته څه وایې خو دې غم نه یې بچ که بې عزته کېږم، شرمېږم. ورته ویل ما ته سجده وکړه، سجدې ورته وکړه چې څنګه یې سجده وکړه کافر شو. شیطان ورته ویل انی بریء منک، زه ستا هېڅ نشم کولی، زه اوس کرځه. وروڼه پسې را سړی قتل کو، خسر الدنیا والآخره. زما وروڼو زنا معمولي خبره نه ده، صرف پردۍ زنانه ته نظر کول په دې سره د بعضې خلکو نه ایمان تللی دی. امام ابن القیم رحمه الله الجواب الکافی کې هغه ذکر کړي، په شام کې جامع دمشق چې کوم د هغې مسجد دی، جامع مسجد، یو کس ډېر عمر اذانونه کړي دي، ډېر عمر. او بیا هغه کس چې کوم یو پیر بره مینار ته وخوت، په مینار باندې به اذانونه کېده، ټیک ولور سپیکره نه وي که نه. امام ابن القیم رحمه الله هغه مې صدې عالم دی، وی بره مینار ته وخوته. چې مینار ته وخوت، د دې مسجد په سایډ کې بلکل جوخ یو کور د عیسیانو د نصاراو، پای کې یو جنۍ دننه ناسته وه. د دې سړي په هغې نظر ولګېده، چې نظر یې پرې ولګېده، شق شپې راوکوشو بیرته اذان یې چې وکړمونځ یې وکړو، ورغې دروازې وټکولې، جنۍ ته یې ویله زه ستا سره نکاح کول غواړم، ستا سره مینه پیدا شوې ده. هغې ورته ویله ټیک ده، زه به څه نکاح وکړم، زما یو شرط دی. هغه ویل بلکل څه شرط؟ چې
کله چې سړی عاشق شي د هغه دماغ کار پرېږده لیونی دی. ویل شرط څه شی دی؟ شرط دا دی چې اسلام به پرېږدي عیسیت په اختیار دی. هغه ویل بس ټیک ته دا به مې اختیار کړم خو چې ته راته میلاو شي. بس ټیک عیسیت یې اختیار کو. واده لا نه دی شوی. دغه نوجوان د خپل کوټې سر ته ختلی دی او دغه زینه لاره وغورځه او په سر ولګېد، دماغ یې راووتل، زناره هم ترې پاتې شو، اسلام هم ترې لاړ. سبحان الله. زما وروڼو درخواست ته کوم د لږ ساعت لذت دپاره، د لږ ساعت خوند دپاره خپل عظیم الله ولې موږ خفه کوو؟ د لږ لذت دپاره یو 15 منټه د خوند دپاره د جنت د حورو ولې ځان محرومه کوو؟ د لږ ساعت لذت دپاره د خپل مخلوق ولې ختموو؟ د لږ ساعت لذت دپاره خپل خاندان ولې بې عزته کوو موږ؟ خپل مور و پلار ولې بې عزته کوو موږ؟ د خپل نبي سنت ولې پامال کوو موږ؟ صرف د لږ ساعت لذت دپاره موږ خپل حیا ختمه کړه، موږ خپل عزت ختم کړه. دا خوند خو لږ ساعت ته دپاره زما وروڼو، لیکن رب العالمین هم د همیشه لپاره خفه کړه. د رب العالمین دا یې نه موږ له ولې حیا نه راځي؟ زه سوال تا کوم، اخر زموږ نه دا خبره چا د ذهن نه وي ایستله چې زموږ یو الله شته دی موږ ته ګوري. زه چې پردۍ ښځې ته ګورم، پردۍ لور ته لاس وراړتم، دا شرم باندې نه راځي چې زما عظیم الله ما ته ګوري. که چېرته د دې جینۍ پلار، د دې جینۍ رور یا د علاقې یو عام کس ما ویني نو ما له حیا راځي، شرم راځي، زه زر پټېږم، منډه وام. سبحان الله. د خپل الله نه نه یېرېږم، د خپل الله نه شرمېږم. زما وروڼو دا لذتونه ختمېدو واله دي، دا خوندونه ختمېدو واله دي. څو پورې به موږ د خپل الله نه باغي یو؟ څو پورې به د الله نه موږ بغاوت کوو؟ څو پورې به د الله دې دشمنۍ ته موږ پړې والي؟ ولې موږ مسلمانان نه یو؟ موږ د الله د محبت دعوه نه ده کړې؟ موږ د نبي امتیان نه یو؟ ټیک ټاک یو سړی وایي چې زه نه الله منم، الله زما الله نه دی، نبي زما نبي نه دی. ټیک ته تا ته اجازت دی چې څه کې هغه کوه. اخو الله وی فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا تطلع للظالمين نارا احاط بهم سرادقها. چا خوښه اسلام دی راوړي، چا چې خوښه کفر دی کوي، موږ ورته جهنم تیار کړی. لیکن ما خو د اسلام دعوه کړې، ما خو د الله د محبت دعوه کړې، ما خو